بسم الله الرحمن الرحیم. السلام علیکم مینوال. امید لرم چې ښه به روغ جوړ به د ژوند په موضوع کې به نیکی هیلې سلامونه او احترامات مې قبول کې. مینوالو غږ دی د FM 90 پروګرام تاسو ته پیش کیږي د جیداد ډاټ کام له اړخه. جیداد ډاټ کام چې کوم دی دا د ریل سټیټ او د پراپرټي یو ډېر زبردست پلیټ فارم دی. په دې کې تاسو خپل پراپرټي، خپل ځای، خپل ځمکه، خپل دکان، تاسو چې څه هم وي د ریل سټیټ یعنی د پراپرټي حواله سره پکې تاسو خرڅولی شي او غستل هم شي. دین علاوه مینوالو د جیداد ډاټ کام سره چې کوم خپل پروجیکټس دي په هغه کې هم چې کوم دی تاسو خپل پلاټ بک کولی شي. مینوالو دوه پروجیکټس موږ سره په مردان کې موجود دي او یو پروجیکټ چې کوم دی موږ سره په ایس سی نوشهره کې موجود دي. مینوالو د دې درې وړو په اړه باندې به خبرې کوو په دې پروګرام کې کوم چې تاسو ته پیش کیږي د جیداد ډاټ کام له اړخه. او غږ دی د FM 90 څنګه چې ما په تیرول چې جیداد ډاټ کام د ریل سټیټ یعنی د پراپرټي یو ډیر زبردست پلیټ فارم دی. مینوالو په دې کې چې کوم دی تاسو خپل پراپرټي غستلی شي او خرڅولی شي. که چېرې تاسو زموږ په پروجیکټس کې انټرسټ لرئ، په دې کې تاسو خپل پلاټ بک کول غواړئ، نو بالکل جی تاسو موږ سره رابطه کولی شي په 0317 712 12. دین علاوه مینوالو د پروګرام په ټایم کې کچر ستاسو د پراپرټي حواله سره د ریل سټیټ حواله سره ستاسو څه سوال وي په ذهن کې، نو بالکل جی هغه تاسو کولی شئ. د پروګرام په ټایم کې تاسو به خپل موبایل لا واخلئ. موبایل کې به چې کوم دی تاسو رائټ میسج ته لاړ شئ. رائټ میسج کې به تاسو ټایپ کې JAIDAD.com یعنی جیداد ډاټ کام. تاسو ته به د جیداد ډاټ کام تاسو به جیداد ډاټ کام ولیکئ. موږ په هغې نه پس به چې کوم دی خپل سوال ستاسو تپوس چې کوم دی د ریل سټیټ حوالې سره یا زموږ د پروګرام داد حوالې سره ستاسو څه خبره وي، ستاسو څه پیغام وي، موږ ته به راسینډ کړئ په 0317 712 12. دین علاوه مینوالو د جیداد ډاټ کام سره چې کوم پروجیکټس دي هغې حوالې سره به خبرې کوو. څنګه چې ما په تیره بیان کړه چې موږ سره درې پروجیکټس دي، دوه په مردان کې دي او یو په نوشهره کینټ کې واقع دی. مینوالو په دې درې وړو پروجیکټ حوالې سره به موږ خبرې کوو هم په دې پروګرام کې کوم چې د جیداد ډاټ کام له اړخه تاسو ته پیش کیږي. دا داسې پروجیکټس دي، مطلب هاوسنګ سوسایټي څنګه چې ټاونشپ وي دا ټاونشپ دي. په دې کې چې کوم دی تاسو خپل کور دپاره یو ښه غونته کې ځایګۍ بک کولی شئ په قسطونو باندې هم او په نغدو باندې هم، یعنی په کیش باندې هم او په انسټالمنټ باندې هم. په دې پروګرام کې به زه یوازې نیم زما په پروګرام کې چې کوم دی ما سره ناست وي علي افریدي بای د ریل سټیټ د پراپرټي حوالې سره تاسو سره اهم معلومات چې کوم دی شریکوي، تاسو ته ښې خبرې راوړي د پراپرټي حوالې سره د ریل سټیټ حوالې سره. د هغوی نه به هم خبرې اورو. خو زه به تاسو ته ړومبې چې کوم دی د دغه شرکتو کوم چې کوم د زموږ پروجیکټس دي موږ سره په مردان کې چې یو کوم پروجیکټ موجود دی هغه دی ون سټریټ په نوم باندې دی، یو دی ګارډن سټي په نوم باندې دی، بل موږ سره موږ سره چې کوم په نوشهره کې واقع هاوسنګ سوسایټي ده هغه ASC نوشهره کوپریټیو هاوسنګ سوسایټي فیز 2 باندې یادیږي، بلکې دغه د دې نامه ده ولې چې د دې فیز 1 آباد شوی دی او فیز 2 چې کوم دی په هغې باندې پلاټینګ وشو. په هغې کې چې کوم دی تاسو خپل کور دپاره، خپل زیږي دپاره، خپل دکان دپاره، خپل شاپ دپاره، خپل پلازې دپاره چې کوم دی زیږي بک کولی شي د جیداد ډاټ کام په ترو باندې. که چېرې تاسو د جیداد ډاټ کام په ترو باندې دی کې خپل پلاټ بک کوئ نو بالکل جی تاسو ته به یو ډېر ښه ډسکاونټ میلاویږي د جیداد ډاټ کام په ترو، ځکه چې د جیداد ډاټ کام په دې کې پهله پوزیشن دی په ASC کې د پلاټونو د خرڅو په باره کې. راځو به علي افریدي بھائی طرف ته. السلام علیکم علي افریدی بھائی. وعلیکم السلام، کیا حال ہے شاہ سوار؟ میں امید کرتا ہوں تمام لسنر جو ہمیں سن رہے ہیں بالکل خیر و عافیت سے ہوں گے. آج آپ کو بھی جیداد ڈاٹ کام کے پروگرام میں خوش آمدید. جی آج جو ہمارا ٹاپک ہے وہ شاہ سوار یہ ہے، اور تمام لسنر جو ہمیں سن رہے ہیں وہ یہ اصل میں پروفٹ اور لاس، یعنی ہمیں منافع اور نقصان پراپرٹی میں کیوں ہوتا ہے، کن وجوہات کی بیسس پہ ہوتا ہے. آج ہم اس پہ ایک تھوڑے سے اپنے جو لسنرز ہیں اور اپنے بہن بھائی جو ہیں جو ہمیں سن رہے ہیں ان کو تھوڑی سی اس بارے میں معلومات فراہم کریں گے. دیکھیں نارملی میں نے اپنے جتنے بھی 5 سے 8 سال کے جو میرا اپنا جتنا کیریئر ہے ریل اسٹیٹ کے حوالے سے، جتنا میرا ایکسپیرینس ہے، اس کے دوران میں نے جتنے لوگوں کو بھی دیکھا ہے کہ میں نے کبھی نہیں دیکھا کہ جن کے لالچ نہ ہو، جن کو لالچ نہیں ہو، جن کو زیادہ منافع کی لالچ نہ ہو، ان کو کبھی لاس ہوتے ہوئے میں نے نہیں دیکھا. ٹھیک ہے، سب سے پہلی بات تو یہ ہے. دوسری بات یہ ہے کہ شارٹ کٹ کے چکر میں نے جن لوگوں کو بھی دیکھا ہے کہ یار پراپرٹی میں شارٹ کٹ میں نے کرنا ہے، میں نے جلد سے جلد کرنا ہے، میں نے ان لوگوں کو نقصان کرتے ہوئے دیکھا ہے.
یعنی ان دو ٹاپک پہ جو ہم آج بات کریں گے، یعنی پراپرٹی میں فائدہ کس طرح ہوتا ہے، ٹھیک ہے، اور نقصان کیوں ہوتے ہیں، پراپرٹی میں بھی لوگوں کو نقصان کیوں ہوتے ہیں. دیکھیں سب سے پہلے اسی کہتے ہیں نا کہ اپنا جو چادر دیکھ کے اپنا پاؤں جو ہے نا وہ پھیلانا چاہیے نا. تو اسی مثال کو لیتے ہوئے آگے، مثال کے طور پہ میں نے بہت دیکھا ہے اس طرح کہ اب فرض کریں مثال کے طور پہ ایک بندہ ہے، ٹھیک ہے، آپ ہو گئے، پھر مثال کے طور پہ شاہ سوار ہے، اس کے پاس بجٹ ہی 25 لاکھ کا ہے، ٹھیک ہے، اور وہ ایک ٹاؤن شپ میں جاتا ہے جہاں پہ وہ دیکھتا ہے کہ تقریباً کوئی 50 لاکھ کے پلاٹس ہیں، ٹھیک ہے، 50 لاکھ کے پلاٹ کی قیمت ہے، اور 3 پلاٹس ہیں مثال کے طور پہ، ان کی قیمت 50 لاکھ ہے، ٹھیک ہے جی. اس کے علاوہ وہ کیا کرتے ہیں، ان کی ڈاؤن پیمنٹ جو ہے 10 لاکھ ہے، اور وہ پھر چونکہ بجٹ لو ہوتا ہے، بجٹ کم ہوتا ہے، تو اس بیسس کی بنا پہ وہ کیا کرتے ہیں کہ وہ یہ سمجھ رہے ہوتے ہیں کہ یار ڈاؤن پیمنٹ ان کی چونکہ 10 لاکھ ہے، وہ یہ سمجھ رہے ہوتے ہیں کہ بھئی ہم ہر ایک پلاٹ کے اوپر 3 پلاٹوں کے اوپر 10 لاکھ روپے جمع کر دیں گے، اور پھر جو ہے ہم مارکیٹ میں 1 مہینے بعد اس کو ری سیل کر دیں گے. تو یہ طریقہ چونکہ بہت زیادہ غلط ہے، اور میں نے 50% دیکھا ہے مارکیٹ میں کہ لوگ کیا کرتے ہیں، بجٹ ان کا 25 لاکھ ہوتا ہے، ٹھیک ہے، اور وہ چلے جاتے ہیں ایسی جگہ پہ 25 یا 30 لاکھ مثال کے طور پہ بجٹ ہے، ایسی جگہ چلے جاتے ہیں جہاں پہ پلاٹ کی قیمت 50 لاکھ ہوتی ہے، لیکن وہاں پہ ڈاؤن پیمنٹ 10 لاکھ ہوتی ہے. وہ اس چکر میں ہوتے ہیں کہ بھائی میں 10 لاکھ ایک پلاٹ پہ جمع کر کے، اب قسطوں کے پیسے نہیں ہوتے، یہ ذہن میں رکھیں، اگلے سال 24 ماہ قسط چلانے کے لیے ان کے پاس قسطوں کے پیسے نہیں ہوں گے، اور 10 لاکھ روپے جمع کر کے پھر جی ہر 1 مہینے بعد وہ پھر ریل اسٹیٹ کے دفتر چکر لگا رہے ہوتے ہیں کہ بھئی ہمارا پلاٹ بیچو، ہمارا پلاٹ بیچو، ہمارا پلاٹ بیچو. دیکھیں پراپرٹی از اے گیم آف ہولڈنگ، پراپرٹی میں صبر رکھیں. یہ کہیں بھی ایسا نہیں ہوتا کہ آپ جی راتوں رات جی آپ چاہ رہے ہیں کہ مجھے پروفٹ مجھے مل جائے. آپ جس طرح سوچتے ہیں نا، یا آپ جس طرح ذہن میں سوچ رہے ہیں کہ مجھے راتوں رات پروفٹ مل، اس طرح دوسرا بندہ بھی سوچتا ہے. ایسا ہرگز نہیں ہوتا کہ آپ نے آج اپنے ڈاؤن پیمنٹ بک کی، آپ کے پاس قسطوں کے پیسے نہیں، پھر آپ کو جب ریکوری کے لیے کال آئے گی پھر آپ بھی تنگ ہوں گے، کمپنی بھی تنگ ہوگی. پھر جب کمپنی کہے گی بھئی پلاٹ کینسل کرو، تو پھر یہ جو نقصان پہ اب آ جاتے ہیں نا. اب اس نے پلاٹ لیا ہوگا، وہ کہہ رہا ہوگا کہ یار بس میں کسی طریقے سے اس کو بیچ دوں، اور پھر وہاں پہ اس کو نقصان ہوتا ہے. اب میری بات سمجھ میں آئی آپ کو؟ یعنی وہ ڈاؤن پیمنٹ جمع کر کے وہ پھر اس کو جب بائر نہ ملے مارکیٹ میں، دیکھیں اب جب 1 مہینے بعد 2 مہینے بعد آپ مارکیٹ میں گھس کہیں گے بھئی اس طرح تو ہزاروں لوگ اس طرح کی پریکٹس کر رہے ہوں گے. جب مارکیٹ میں بیچنے والے زیادہ ہو نا، تو پھر آپ کی پلاٹ کی قیمت جو ہے نا وہ بڑی کم ہوتی ہے، یعنی پھر آپ کو نقصان پہ کرنا پڑے گا. تو دیکھیں جہاں پہ آپ پلاٹ خریدیں، سب سے پہلے تو آپ ذہن میں یہ رکھیں کہ پراپرٹی از اے گیم آف ہولڈنگ. صبر کریں، تھوڑا سا صبر کریں اور طریقے سے چلیں. آپ مثال کے طور پہ آپ نے کہیں پلاٹ لیا، ایٹ لیسٹ آپ کے پاس 2 سال کی قسطیں تو ہوں. اگر 3 سال کا پلان ہے، 2 سال کی قسطیں تو ہوں ڈاؤن پیمنٹ جمع کرنے کے بعد. پھر پراپرٹی خریدیں، اس کو 5 سال ایٹ لیسٹ، میں نے جتنا دیکھا ہے 5 سال بعد وہ اپنی، یا 3 سے 5 سال بعد وہ اپنی ایکچوئل پروفٹ گین آپ کو دیتا ہے. اس 3 سے 5 سال کے درمیان آپ کو بہت دفعہ موقع ملیں گے اس کو بیچنے کے، اور اچھے ریٹ پہ. ایسی بات نہیں ہے، لیکن اچھے ریٹ پہ آپ کو بیچنے کا موقع ملے گا اور فائدہ ہو جائے گا، اور فائدہ ہوگا. ہاں جو لوگ یہ پریکٹس کرتے ہیں کہ بھئی راتوں رات میں نے امیر ہو جانا ہے، راتوں رات مجھے بس میں آج ہی کہ آج امیر ہو جاؤں، تو یہ جو گریڈ ہے، یہ جو لالچ ہے نا، یہ آپ کو پھر لے ڈوبتی ہے. اور پھر مجبوراً اس جس بندے کے پاس تھے ہی 30 لاکھ، اس نے 50 لاکھ کے 3 پلاٹوں پہ 10 لاکھ ڈاؤن پیمنٹ جمع کر لی، قسطیں تھیں ہی نہیں. اب وہ 1 مہینے گھومتا رہے گا، وہ ہر روز مارکیٹ میں چکر لگاتا رہے گا کہ میرا پلاٹ بیچو پلاٹ. ریئلٹر بھی تنگ ہو جاتا ہے، ڈیلر بھی تنگ ہو جاتا ہے کہ یار یہ کیا کر رہا ہے. اس طرح بہت لوگ کرتے ہو، یہ کرنا نہیں چاہیے. آپ خریدیں، آپ اس کو ہولڈ کریں، ہولڈ پہ رکھیں. ہاں آپ چاہتے ہیں، بہت سارے ایسے لوگ ہوتے ہیں جو چاہتے ہیں بھائی مجھے شارٹ ٹرم انویسٹمنٹ کرنی ہے. پھر آپ ایسی جگہ جائیں کہ جہاں پہ مثال کے طور پہ ٹاؤن شپ پہ صرف 20 پلاٹ ہیں رہ گئے، فرض کریں مثال کے طور پہ وہاں صرف 100 پلاٹ تھے، ٹھیک ہے، 80 اس میں بک گئے، 20 پلاٹ رہ گئے. آپ پلاٹ خرید لیں ان 20 پلاٹوں میں سے، 1 سال بعد آ جائیں. 1 سال سے کم کا سوچا ہی مت نا. 1 سال بعد آپ جائیں، پھر آپ دیکھیں گے کہ 1 سال بعد وہ پلاٹ 10 پلاٹ رہ جائیں گے. پھر
پھر بے شک اپنے پلاٹ کو بیچے, وہ منہ بولی دام پہ آپ کا بیکے گا, وہاں شارٹ ٹرم انویسٹمنٹ کام آتی ہے. اس طرح ہرگز نہیں ہوتا کہ آپ نے پلاٹ خریدا اور پھر آپ کے پاس قسطوں کے پیسے بھی نہیں ہیں, آپ اس لالچ میں تھے کہ بس میں ڈاؤن پیمنٹ دے کے آگے کسی پہ بیچ دوں گا, نام ٹرانسفر کر دوں گا تو مجھے راتوں رات میں امیر ہو جاؤں گا پیسے, وہ ایسا ہرگز نہیں ہوتا. پھر وہاں پہ لوگوں کو نقصان ہوتا ہے. تبھی لوگ کہتے ہیں جی مجھے پراپرٹی میں نقصان ہو گیا. پراپرٹی کو ٹریڈنگ کی طرح نہ گیم کھیلیں. یہ ٹریڈ کا کوئی وہ نہیں ہے, کوئی اسٹاک ایکسچینج نہیں ہے کہ آپ اس کو ٹریڈ کی طرح آپ اس میں ٹریڈنگ کر رہے ہیں. ایسا ہرگز نہ کریں. پراپرٹی کو پروفیشنلی لے کے چلیں, اپنے طریقے سے چلیں, پلاننگ کریں, شارٹ ٹرم انویسٹمنٹ کریں تو پھر ایسی جگہ جائیں جو آلریڈی ڈیولپڈ ہے. ہاں اگر آپ ہولڈ کرنا چاہتے ہیں, پھر پراپرٹی کا بیسٹ گین یہی طریقہ کار ہے کہ آپ خرید کے اس کو ہولڈ کریں. 3-4 سال بعد آپ اس کو پروفٹ آپ کو نہ ملے تو آپ مجھے بتائیں. 3-4 سال بعد کوئی نقصان ہو تو آپ پھر میرے آئیں گربان پکڑیں, آپ کو پتہ لگے گا کہ یار میں غلط کہہ رہا تھا. ہاں تو ایسے نہیں کرنا چاہیے. تھوڑا سا پلاننگ کرے, تھوڑا سا ویژولائز کرے, تھوڑا سا پلاننگ کر کے جائیں, لوگوں سے مشورہ کریں. ایسے ہرگز نہیں کریں. یہی جو ایلیمنٹس ہوتے ہیں, یہی جو طریقہ کار ہوتے ہیں جس کی وجہ سے اکثر اوقات ہمارا جو بائر ہوتا ہے, جو خریدنے والا ہوتا ہے, جو اس چکر میں ہوتا ہے کہ یار مجھے کہیں سے 1-2 روپے زیادہ مل جائے, وہ پھر 2 روپے کے بجائے نا اس کو 100 روپے کا نقصان ہو جاتا ہے. جی مینه والو دغه د علي افریدي وایي خبرې وې چې آیا تاسو په پراپرټۍ کې چې کوم دی نو نفع څنګه کولی شئ, یا چې کوم دی نو د پراپرټۍ هغه خلک چې کومه پراپرټي واخلي او بیا په هغې کې هغوی ته نقصان ملو شي. الان کې په پراپرټۍ کې نقصان نه وي خو بیا هم هغوی ته چې کوم دی نو نقصان ملو شي. نو آیا دا ولې کېږي, د څه د وجې نه کېږي؟ هغه ټول وجوهات یې چې کوم دی تاسو ته مخې ته کېښود, څنګه چې ما تاسو ته ویل چې په پروګرام کې یوازې موږ د 3 واړو پروجیکټ حوالې سره نه بلکې موږ تاسو ته د پراپرټۍ حوالې سره داسې معلومات درکو چې د هغې نه تاسو ته علم حاصل شو, تاسو ته څه فایده واخلئ. مینوالو دغه غږ چې کوم دی, دغه بیان چې کوم دی علي افریدي تاسو ته بیان کو د جیدار ډاټ کام له اړخه پروګرام چې کوم دی هم تاسو ته پیش کیږي د جیدار ډاټ کام له اړخه, او غږ دی د FM 90 او چا چې اوس ریډیو ټیون کو زموږ غږ یې اورېدو مینوالو, نو زه به هغوی ته بیا دا وایم چې جیدار ډاټ کام د ریل اسټیټ یعنې د پراپرټۍ یو ډېر زبردست پلیټ فارم دی. په دې کې چې کوم دی تاسو خپله پراپرټي اخیستلی شئ, خرڅولی شئ. دې نه علاوه موږ سره چې کوم پروجیکټس دي, کوم موږ سره هاوسنګ سوسایټۍ دي, په هغې کې چې کوم دی هم تاسو خپل پلاټ بک کولی شئ. بالکل جی چې تاسو خپل پلاټ بک کوئ, موږ سره رابطه کولی شئ په 0317 712 1212. مینوالو د پروګرام په ټایم کې که ستاسو په ذهن کې څه سوال وي, ستاسو څه کوېسچن وي, ستاسو پوښتنه وي, تپوس وي, نو بالکل جی تاسو کولی شئ د SMS د لارې تاسو به موبایل راواخلئ. موبایل کې به چې کوم دی رایټ میسج ته لاړ شئ, رایټ میسج کې به تاسو ټایپ کې JAAIDAD.com یعنې جیدار ډاټ کام, او پس د هغې نه لږ غونته کې دمه ستاسو نوم, ستاسو زیږي نوم, بیا ستاسو تپوس او موږ ته بیا راسینډ کړئ په 0317 712 1212. دې نه علاوه مینوالو کو د جیدار ډاټ کام هیلې او کوششونه تاسو کتل غواړئ, نو بالکل جی هغه تاسو کتلی شئ د فیسبوک د لارې. تاسو به فیسبوک ته لاړ شئ, فیسبوک کې به سرچ آپشن کلیک کړئ, سرچ آپشن کې به تاسو رایټ کې JAAIDAD.com یعنې جیدار ډاټ کام, تاسو ته به د جیدار ډاټ کام یو پاڼه مخې ته راشي, په هغې کې چې کوم دی تاسو کتلی شئ د جیدار ډاټ کام سره چې څومره هم پروجیکټس دي د هغې ویډیوز کو, هغه ASC نوشیرا کوپریټیو هاوسنګ سوسایټي فیز 2 ده, که هغه د 1 سټریټ مردان رنګ روډ باندې چې کوم موږ سره پروجیکټ دی هغه, یا چې کوم د ګارډن سټي بالکل د مردان په وسط کې, د مردان په زړه کې بالکل واقع دی, نو بالکل جی تاسو د هغې 3 واړو حوالې سره ویډیوز او پیمنټ پلان باقاعده د ډیټیل سره کتلی شئ. مینوالو د ASC نوشیرا کوپریټیو هاوسنګ سوسایټي چې موږ سره کومه ده, د دې فیز 1 چې کوم دی آباد شوی دی, او فیز 2 باندې پلاټینګ وشو, په هغې باندې ډیولپمنټ کارونه ډېر زیات تیزۍ سره روان دي. په هغې کې چې کوم روډونه وو, هغې کې چې کوم ګریویارډ یا ګریویارډ دپاره ځای و, یا چې کوم جومات دپاره هر بلاک کې جدا ځای و, یا چې کوم انډرګراوند سیوریج سیسټم, انډرګراوند الیکټریسټي, په هغې باندې ډېر زیات چې کوم دی ډېر تیزۍ سره کار روان دی. د ټول نه غټه خبره دا مینوالو چې دا د آرمی چې کوم دی انډر دی, په دې باندې باقاعده چې کوم دی سیکورټي ګارډ چې کوم دی هغه آرمی وي, پوره د چیکینګ نه بعد چې کوم دی تاسو انټر کېدی شئ دغه فیز 2 ته, کوم چې ASC کوپریټیو هاوسنګ سوسایټي فیز 2 ده. مینوالو دې کې چې کوم دی ډېر په آسان قسطونو باندې پلاټس هم موجود دي, په دې کې چې کوم دی په آسان قسطونو باندې تاسو پلاټ اخیستی شئ, یعنې که 5 مرله پلاټ تاسو اخلی نو د هغې 12500 روپۍ چې کوم دی د میاشتې انسټالمنټ قسط دی, د دې چې کوم قسط هغه د قیصه باندې دی. په دې کې 4 بلاکس دي, رحمان بابا بلاک, کرنل شیر خان بلاک,
عبدالستار ایدی بلاک او خوشحال خان خټک بلاک. دا څلور بلاکس دي پکې دي کې د رهایش دپاره هم یو ښه زیږې شته، ښه بلاک شته، او د انویسټمنټ پرپز دپاره کوم چې ډیلران حضرات دي نو د هغوی د انویسټمنټ پرپز دپاره پکې هم ښه بلاک موجود دی چې هغوی پکې د انویسټمنټ پرپز دپاره پلاټ اخیستی شي چې هغه بیا څه موده پس خرڅوي، هغوی ته ګټه وکړي، نفع ورته وکړي. مینوالو دغه د اے ایس سی کوپریټیو هاوسنګ سوسایټي فیز 2 د دې د ډیټیل سره خبرې به تاسو سره علي افریدي به شریکي کی چې کوم موږ سره په نوشیرا کې موجود دی، نوشیرا کینټ کې واقع دی. نو د هغې حوالې سره به ټولې خبرې تاسو سره علي افریدي به شریکي کی. جی اے سی کوپریٹیو ہاؤسنگ سوسائٹی فیز 2 اس کا بہت ہی بہترین ایک رہائشی پروجیکٹ نوشیرہ کینٹ کے میں بالکل واقع، نوشیرہ کے دل میں واقع کینٹ کے اندر یہ پروجیکٹ موجود ہے. اس پروجیکٹ کے بارے میں اگر آپ جاننا چاہتے ہیں تو آپ ہمارے نمبرز پہ رابطہ ہم سے کر سکتے ہیں. 0317 ہمارا ساتھ چونکہ یہاں پہ 12:30 سے 1 بجے کے درمیان ہی ہوتا ہے. آپ اس کے علاوہ بھی ہمارے نمبرز پہ ہم سے رابطہ کر سکتے ہیں. 24/7 ہمارے نمائندہ ہمارے نمبر پہ موجود ہے. آپ مجھ سے بات کرنا چاہیں مجھ سے بات کر سکتے ہیں، علی افریدی سے. آپ شاہ سوار سے بات کرنا چاہتے ہیں شاہ سوار سے بات کر سکتے ہیں. اس کے علاوہ دیکھیں یہ 3 سال کے انسٹالمنٹ پلان پہ، 3 سال کے آسان اقساط پہ یہ نوشیرہ کہ اس پروجیکٹ پہ اے سی فیز 2 کے اندر پلاٹس اویلیبل ہیں. پلاٹ کے سائزز میں آپ کو بتاتا چلوں، 5 مرلے کے ہیں، 7 مرلے کے ہیں، 10 مرلے کے ہیں، 1 کنال اور 2 کنال کے پلاٹس اس میں اویلیبل ہیں. اور 12,500 منتھلی انسٹالمنٹ ہے. تو ایک تنخواہ دار طبقے، ایک مڈل کلاس میرے جیسے بندے کے لیے ایک بہت بہترین موقع ہے کہ وہ یہاں آئے. اتنی ویل پلانڈ سوسائٹی، اتنے ویل پلانڈ فیسلٹیز کے ساتھ، ویل پلانڈ پروجیکٹ کے ساتھ، اور پھر کینٹ کے اندر کے رہائشی پروجیکٹ میں اندر اس سے بہترین کوئی اور اپرچونٹی میرا نہیں خیال کہ اویلیبل ہے. اور تمام حضرات جو ہمیں سن رہے ہیں، جو خود اگر پلاٹ لے چکے ہیں تو ایٹ لیسٹ آپ اپنے دوست احباب ان کو بتائیں، ان تک یہ بات پہنچائیں. ڈیلرز حضرات اگر سن رہے ہیں وہ اپنے انویسٹرز کو بتائیں. انویسٹر کے لیے بھی بہت ہی بہترین اپرچونٹی ہے. جس طرح اس میں 4 بلاکس ہیں ہمارے پاس، رحمان بابا، خوشحال خان، عبدالستار ایدی اور کرنل شیر خان. تو انویسٹمنٹ کے پرپز کے حوالے سے جو ہے بہترین ایک رہائشی پروجیکٹ ہے. اس کے علاوہ اگر آپ رہائشی مقصد کے لیے لینا چاہتے ہیں تب بھی بہترین سے بہترین پروجیکٹ ہے. میں نے تو اپنے لیے پلاٹ بک کیا. میں چاہتا ہوں کہ آپ لوگ بھی اپنا پلاٹ بک کریں. اور جائیداد.com کی توسط سے اگر آپ ہمارے اس پروجیکٹ کے اوپر پلاٹ بک کرائیں گے تو آپ کو اسپیشل رعایت دی جائے گی انشاءاللہ تعالیٰ. ناراض نہیں کیا جائے گا. شاہ سور تو کب بک کر رہا ہے؟ ہاں تو صرف ہنس رہا ہوتا ہے. بک نہیں کرنا. میں سہز نمائی ہوں، ہر دن کہتے ہو میں لیتا ہوں پر لیتے نہیں ہو، لیتے کچھ اور ہو. بس میں ناراض ہو گیا ہوں آپ سے. آج ہم نے اپنے لسنر کے ساتھ گپ شپ نہیں لگایا، اس کے لیے ہم معذرت خواہ کیونکہ آپ 2 دن سے چھٹی پہ تھے. جی اور آپ نہیں آئے ہوئے تھے، غیر حاضر تھے آپ. جرمانہ نہیں کیا تو اس کا یہ مطلب نہیں کہ آپ لسنر کے ساتھ کوئی گپ شپ نہ. نہیں گپ شپ بالکل لگائیں گے، ایسی بات نہیں. لیکن اس سے پہلے میں چاہتا ہوں میرے لسنر کو تھوڑا بہت فائدہ بھی تو ہونا یار. ہنسی مذاق تو زندگی ساتھ ساری عمر تڑے خبر تھی چلتا رہتا ہے. میں کہتا ہوں یہ ٹائم پہ کچھ فائدہ بھی تو ان کو مل جائے. تو اس حوالے سے میں چاہتا ہوں معلومات زیادہ سے زیادہ ان کو دوں. اور میں چاہتا ہوں کہ مجھ سے سارے لوگ رابطہ کریں. میں لگ خشی صحیح میں ویل کرا بالکل صحیح جو ہے تو زما گلابی اردو پورے خان دستا گلابی تو یہ نہ کنا ہے. تو خو اکثر پدے دل پر تیار ناس تم چ تو خبر ہو کہ اردو کے عزت گیر کم کنا خو بس اثر گیا. لکه چې تاسو وایئ کنه چې تاسو چارجر ځان سره یوسو، نو تاسو وایئ چې تاسو ځان سره چارجر بوتو، نو یہ قصہ ابھی یاد ہے. میں کیا کہتے چارجر ځان سره بوزا. مینوالو دغه د غپ شپ خبره به هم تاسو سره لګو. دغه ای سی نوشیرا کوپریټیو هاوسنګ سوسایټي فیز 2 په باره کې چې کوم تاسو سره علي افریدي به خبرې شریکې کړلې چې دا یو ډېر زبردست هاوسنګ سوسایټي ده، د آرمی انډر ده. بالکل باقاعده په دې باندې سیکورټي ګارډ چې کوم دي د آرمی ولاړ وي کسنګه. بالکل ایسے ہی ہے. دیکھیے اتنی پلانڈ سوسائٹی ہے، پلانڈ اس کے نقشے ہیں، پلانڈ اس کے سڑکیں ہیں، پلانڈ اس کی کمرشل پراپرٹیز ہیں، اس کے اندر ریزیڈینشیل پراپرٹی ہیں. تو اگر کسی کو کوئی شک ہے کہ یار ایسا اس میں کوئی ذرا سا بھی شک ہے، وہ آ کے وزٹ کر سکتا ہے. فیز 1 اس کا بعد ہے یار. تو وہ دیکھے، اگر فیز 1 دیکھیں اس سے
کتنا زبردست ہے, اس کی کامیابی کے بیس پہ ہی فیز 2 آیا ہے. اور ظاہر سی بات ہے جب بندہ فیز 2 میں جاتا ہے, جتنا اپ گریڈ ہوتا جاتا ہے, تو بندہ یہی ذہن میں بلڈر یہ بھی سوچتا ہے کہ یار جو میں نے غلطیاں ادھر کی تھی وہ ادھر نہ کروں, تو فیز 2 فیز 1 سے اور بھی بہتر ہوگا انشاءاللہ. انشاءالله. او په دغه طرز تعمیر دی علي افریدي وای د ټول لغټ خبره ده چې موږ دا نه شریکو په پروګرام کې چې څنګه په بیریا ټاون کې هغه خطه بره سړکونه دي هغه کنه هم هغه حساب باندې پدې کې هم د فیز 1 هم تاسو کتلی شي چې هغه خطه بره سړکونه دي بلډینګز چې کوم دي بره دي سخت دي هغه ډیر زیات یو زبردست نقشه باندې جوړ شوی دي. هم دغه حساب باندې بچ کوم دی په ایس سی نوشهرا کوپریټیو هاوسینګ سوسایټي کې به انشاءالله په دغه طرز تعمیر باندې کار روان دی, او بلکې کارونه په کړه د تیزه سره روان دي. نو په دغه طرز تعمیر باندې په کې څنګه په فیز 1 کې جوړ شوی دی هم دغه شانته فیز 2 کې مینوالو په دې کې تاسو زر تر زر خپل پلاټ بک کې څنګه چې افریدي بای تاسو ته وویل چې په 12500 روپے د میاشتې انسټالمنٹ د 5 مرلې کنه لی افریدي بای بالکل جی. نو 12500 روپے چې کم دی د 5 مرلې انسټالمنٹ کې چې کم دی هغه حساب کتاب دی. نو بالکل مینوالو تاسو په دې کې خپل پلاټ بک کول شي کچره تاسو د کې خپل پلاټ بک کینو موږ سره رابطه کولی شي. موږ چې کم دی اني ټایم تاسو خدمت د پاره چې کم دی حاضر یو. که زه شاسوار یوسف زی کالی افریدی بای کو مې راتو زی سه بیا چې کم زمونږ فیمیل مارکیټینګ منیجر ده بالکل جس تاسو کال به پکې تاسو ته معلومات درکې د ایس سی نوشهرا کوپریټیو هاوسینګ سوسایټي فیز 2 باره کې داغه حواله سره بچ کم دی تاسو گایډ کوي پورا چې پدې کې دی حساب باندې پلاټ ملاويږي, کارنر کې پلاټ ملاويږي, پدې کې په دونه پیسو باندې ملاويږي, 5 مرلې پسو دی, 6 مرلې پسو دی, 8 مرلې پسو دی, کانال پسو دی, 10 کانال پسو دی. هم په دغه ټول حساب کتاب بچ کم دی تاسو ان شاء الله پوي. او په بیل بلاکس چې کم دی چې کم رحمان بابا بلاک, کرنل شیر خان بلاک, د ستار ایدی بلاک, خوشحال خان خټک بلاک, داغه چې کم جدا پیمنٹ پلان دی باقاعده تاسو به ډیټیل سره چې کم دی ان شاء الله پوي. مینوالو کو چره د دې حواله سره تاسو د دې ویډیوز کتل غواړئ یا پیمنٹ پلان کتل غواړئ د ډیټیل سره, نو بالکل جګه تاسو کتلی شئ د فیسبوک د لارې څنګه چې ما تاسو ته ویل چې فیسبوک ته بلټ شي. فیسبوک کې به سرچ آپشن کلیک کړئ, سرچ آپشن کې به تاسو رائټ کې JAAIDAD.com تاسو ته به JAAID.com یو پاڼه مخې ته راشي, پای کې تاسو کتلی شئ د ایس سی کوپریټیو هاوسینګ سوسایټي فیز 2 حواله سره ټول ویډیوز پیمنٹ پلان او د هغه عکسونه یعنی تصویران کتلی شئ د فیسبوک د لارې مینوالو. په تیره بجې دا بیان کوم که د پروګرام په ټایم کې تاسو بلکې د پروګرام ټایم چې کوم دی ختمېدو والا دی, که چېرې د پروګرام په ټایم کې تاسو خپل اړیکې مضبوطول غواړئ نو بالکل جی تاسو چې کوم دی موبایل به راواخلئ, په هغې کې به چې کوم دی نو رائټ میسج ته لټ شئ. رائټ میسج کې به تاسو ټایپ کړئ JAAIDAD.com یعنی JAAID.com. که د ایس سی حوالې سره ستاسو تپوس وي نو ایس سی به ولیکئ او پس د هغې نه لږ غونته کې دمه بیا ستاسو تپوس تاسو هیلې هغه به چې کوم دی موږ ته راسنډ کړئ په 0317121212. مینوالو دغه پروګرام چې کوم دی تاسو ته د JAAID.com له اړخه پیش کړی شو. غږ د FM 90 په پروګرام کې چې کوم دی زه شاسوار یوسف زی او علي افریدي بای چې کوم دی موجود وو. تاسو ته چې کوم دی نو د JAAID.com حواله سره هم چې کوم دی اګاهي درکړل او د دې نه علاوه د ریل اسټیټ د پراپرټي حواله سره چې کوم مونږ ټاپک شریکو د هغې په حواله سره هم تاسو ته علي افریدي بای خبرې وکړلې چې آیا په پراپرټي کې دا نقصان څنګه کیږي او د څه د وجو نه کیږي او آیا په دې کې دا نفع څنګه کیږي او په کوم وجو او په کوم وجوهاتو تاسو چې کوم دی خپل نفع کولی شئ. اچھا دوسری بڑی ایک امپورٹنٹ بات میں اپنے تمام لسنرس کو بتانا چاہ رہا ہوں, آپ اگر ہماری پروگرام کی ریکارڈنگز بعد میں سننا چاہتے ہیں تو ہمارا یوٹیوب چینل کا جو ذرا نام ان کو بتا دیں تاکہ بعد میں ہم اس کو وہاں پہ پروگرامز اپلوڈ کرتے ہیں تو آپ وہاں پہ جا کے ہمارے پروگرامز پھر سن سکتے ہیں. جی بالکل مینوالو تاسو چې زمونږ دا پروګرام چې کوم دی بعد کې بیا کتل غواړئ او ریدل غواړئ نو بالکل چې هغه تاسو کتلی شئ د یوټیوب د لارې تاسو به یوټیوب ته لړ شئ. یوټیوب کې به چې کوم دی سرچ آپشن کلیک کړئ, سرچ آپشن کې به تاسو رائټ کړئ JAAIDAD بیا سپیس یعنی لږه غونته کې دمه بیا COM یعنی کوم. تاسو ته به د JAAID.com یو چینل چې کوم دی مخې ته راشي, په هغې کې چې کوم دی تاسو زمونږ ټول ویډیوز هم کتلی شئ یا د پروجیکټ حوالې سره ویډیوز هم کتلی شئ. چې کوم زمونږ د پروجیکټ حوالې سره ویډیوز دي نو هغه تاسو باقاعده د ډیټیل سره کتلی شئ یا د فیسبوک د لارې یا د یوټیوب د لارې. د یوټیوب د لارې تاسو چې کوم دی زمونږ پروګرام کتلی شئ. بعد کې چې که چېرې ستاسو نه هغه قضا شوي وي نه مو وي اورېدلې یا په څه خبره باندې د ریل اسټیټ حوالې سره په څه خبره نه یې پوه شوې نو بعد کې تاسو هغه اورېدی شئ. مینوالو غږو د FM 90 پروګرام تاسو ته پیش کړی شو د JAAID.com له اړخه. ما شاسوار یوسف زی ته او علي افریدي بای ته راکړئ اجازه ته سبا به انشاءالله بیا حاضر کوم تاسو ته ټیک د 12 بجو نه والې تر د 1 بجې پورې. د الله پامان.